اوهو اختر خوش وکنا بیا څه چلو شو په دکان کې نه دوی پاتې شو ته څه کارو کته دلته ودرېګا او زه راځم پر پام کو چا سره په موبایل باندې خبرونه کی زماره دې خلې ته وګورم نه کوم تاسو راځم چا ترنګونه کی زماره دلته ودرېګا ها زه راځم هلو ته تمانه دې چیرنګونه نه کوه نه سړی شو یا تا بار بار این گونه که بیخ تیوزا ما تیزا که سوک دی بیزه تکی دا کتا تا خوده کولان که سوک راکا تا سوک چی دی خوارا دی نو تو غصه نوی چا تنگو دی ننو ما دا بانی زخا پچو زم موزو خو سبرا یه دا که تو توسه دی نوی کنه دا مخ می دست باندی وازو خو سوکم نو رک ششا بزا دو گوزی دی پدماسی تیو گوزا زبادم مو سوخ شم چې زو ستاسا د سکو زه پتا پیسې غتم او کنه غتم ای الله ته سوک لا ولی خدایا دا یو تزاف نه دا و جیوایا دا زنانه دا ساده دا کنه چانه نجیب واده دا زنانه سوک دا دا می ده خواخی لوز ده خماویل که خزا دیده ای خودی زی بی خونه با خود خدا خو خیر ده دست که ده زمان خلون جوزی که جزه تا تویم کنه بدا خبزه ده کنه وایا وایا خزبت وایا خود خوخش داقا چرا نجیب واده نو که سدی واسی که گلی پوری به لازم جیب واده مونسا ده زن ده نیشت ده نو زنانه تا خوم گوره کنه بدا خبزه ده خزنو بس دا بس روکی دا والا خا خودیت پازابول مکا وخا علال خپل دا قدر چطا جیز کچی بیا بل نغوالی یا اللہ بل دا والی خدایا دو دا خبر رو دا سجل دی رو دا دا سکا دی دید لشا کنا وای اگر نا وقت دی زنانا دا سر چا ظالمان و دا نجیب وارد اوس د کلي قضایي دا سزه نیسته نو که څه دې وسي نو بس ماله خو نور دغه پیازو ټماټو لې پیسې را کړې نو تا لې دغه خو نه پیازو ټماټو پرې وړم ورکه ټماټه زما ده په ټماټو باندې څه کې مال یې راکړه چې نه وګوره زنانه ده بده خبره ده که نو به زه په څه ځم زه بلته دوکاندار نه به قرض راولم او دا ستاسو چې ستا ډېره مجبوري ده نو خیر دی دا کار بیا مه کوه نه نه دا زما دت نه دی دا زمانې بس مجبوري ده نه ځه زوره ځه مخه دی ښه اوس به د خوښ شم سبا دلته زه په تا دا خپل جیب دا کوم چې بیا مې نه بي زته کې یا الله بل راولي هغه دی یو بله لکې خو دا روان دی راشه راشه په خیر علي روزې ښه یې خیر دی شکر دی وایه ولې بچی ښه یې غوسه کېږه مه کنه دا هلبه په تا هم ځای شي یا په ما زما کالج ته ناوخته دی مړه کالج ته نه چې پالج ته لاړ شه خو خبره وده دا زنانه دا سره ده که نه نو زه څه وکړم چې زنانه دا سره وه ته خو داسې غوسه یې دا باندې داسې وخت په تام ده ولې دا زه کې څنګه مو پرېږده مړه په دې چل په پیسې ګټي ځان نه نه زنانه دا سره چا ځانه جیب واده زه دا کار نه کوم قسم په خدای زه خانداني سره یم جامې ته مې وګوره بس چې څه دې وسي دا که چې کلي ته په لاړ شم بس مالا خو یې کالج لاله 500 روپۍ را کړې ورکه دا به درکړم چا به چا سره لاړه نه سي دا وانه زه په مخه دې ښه زه ځو دا صحیح ده دا لاله کته وکړه مه ګوره السلام عليكم وعليكم السلام پیسې راکړه چې کلي له پلاسم چا ځانه کې ما نه روک څه مونږ سره ځان له 500 پیسې روپې تا له درګو نو مونږ وسکم تا واده کړې او دا الله شکر دی نو که تا نه چا جیب وړه دغه څه خزه در سره ته به سکې ما نه چا جیب زه روانه سړیا تاسو نه سړی نه خلاصېږي زه لړو ښه په مخه ښه په مخه ښه
کول وته دا سی ګوري ته به خزه پستر غونه نه لیدلی خو دا مړه ته زما خزه خو نه پر دې ده په پیسې ګټه یا الله بل دا و انا دا لنډې فوق دا دا و دا و دا سی زوانه جوړې په من دی خفانه سی د وی کار به دی کنه چا دا نجیب واده دی دا زما خزه ده نو کلی دې زم پیسې دا سره نیسته دا چا خزه ده؟ دا زما خزه ده، چا خزه ده، ولی؟ تم از خود که دست که بیده که زاکی زاکی که نیزه و زکی که زما زنانه ده ولی؟ یا لکه دا زما خزه ده ولی؟ دا زما ده به موتی به زما ده؟ آوا، زن، زن دیده ده فرمان جور کنم، راشی لکه، راشی دا، دومه، بای، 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 بای